أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتم الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك 10 كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العلي العظيم. البقره سوره آیت نمبر 169 د البقره سوره په نیمایي کې باب البر شروع سو. په هغه درس کې هلته دا خبره مو یاد کړه چې د دې ځای څخه یو بل باب شروع سو چې په دې کې به نیک اعمال، عبادات او احکام بیانیش. تر هغه وړاندې بیخي ډېر دلایل عقلیه او نقلیه د الله پر وجود او توحید باندې، د یهودیانو پر ناروا عقیدو او د دوی پر دسیسو او د دوی پر حسد او د دوی پر بې ځایه دلایلو، همدا ډول د مشرکانو پر ناروا عقیدو دسیسو بې ځایه دلایلو باندې ژور تحقیق وسو. دوی ته داسې جوابونه وویل سوه چې دوی چوپ پاتې سوه، او د مسلمانانو د عقیدو د ټینګېدلو لپاره کره او واضح دلایل پیش سوه. دا دوهم باب چې شروع سو په دې کې احکام پیل سو. 10 احکام مخکې ذکر سوه. دغه د حج حکم دا یولسم حکم دی چې الله یې بیانوي. د حج په اړه باندې دلته تفصیلي خبره سوې ده. زیات احکام د حج، یو آیت د دغه رکو او متعدد آیتونه د روانې رکو د حج په موضوع کې الله تبارک وتعالی هدایات کړي دي. مخکې تر دې چې د دې آیات ترجمه او تفسیر ته راسو، دوې خبرې په ذهن کې نیول پکار. یوه خبره دا چې عبادات او احکام کم چې د اسلام تر مبارک دین مخکې وه، دا دوه قسمه سوه. یو قسم هغه وه چې هغوی له منځه ولاړل، الله تبارک وتعالی ممنوع اعلان کړل، او ټول خپل بندگان یې په دې امر کړل چې دا اعمال چې تاسې د مذهب په نامه باندې، د عقیدې په نامه باندې، د عبادت په نامه باندې کول، دا نور ممنوع دي، دا به تاسې نه کوئ. او دوهم هغه قسم وه چې هغه پر خپل حالت باندې پاتې سوه، یا لږ تغییر پکې راغی. مثلا د دیت حکم و، دا تر اسلام مخکې هم موجود و. دوی به دیت ورکاوي د یوه نفر د چې په قتل خطا به وژل سوی و، 100 اوښان به یې ورکول. دا د قریشو عادت. کله چې د اسلام مبارک دین رالی، دا حکم پر خپل ځای پاتې سو. تر اسلام وروسته هم دیت 100 اوښان و. او همدا ډول د یو بل عادت درلودې چې کله به حاجان ورتلل، هغوی حق نه درلودې چې په خپلو جامو کې پر مکه مکرمه باندې طواف وکړي، یا به یې د مکې د اوسیدونکو څخه جامې په کرایه اخیستلې، او یا به لڅ لپړ پر مکه مکرمه باندې راګرځېدل. او کم خوراکي توکي چې به دوی د خپلو
خپل وطنو راوړي و د اوغو د خوړلو حق یې نه درلودی. خامخا به یې په پیسو د دې مکې مکرمې د خلکو څخه خواړه رانیول، او ښځو به بیا د شپې طواف کوي، نورو به د ورځې طواف کوي. دا هغه اعمال و چې د شریعت مقدسه د راتګ سره وروسته ممنوع اعلان سوه. دا دوی د ځان او د خپلو ګټو لپاره جوړ کړي وو، او ځینې عبادات بیا داسې سوه چې هغوی پر خپل حال باندې پاتې سوه، لږ تغییر ورکړل سو. د مثال په ډول تر اسلام مخکې دوی عقیده درلوده چې په یوه سفر کې یو کس حج او عمره دواړه نسي کولی. د حج په موسم کې به یوازې حج کوي، عمره به بیا په بل سفر کې کوي. الله تبارک وتعالی دا حکم ته تغییر ورکړ. یو هغه کسان دي چې هغه داخل په مکه مکرمه کې اوسیږي، اهل الحل یا اهل المیقات یا اهل الحرم دي. اهل الحرم یا اهل الحل د دې کسانو لپاره داغه حکم پر خپل ځای باندې پاتې سو، دی حج تمتو حج قرار نسی کولی، دی به حج مفرد کوي. او کم کسان چې د میقات د بانګې اوسیږي، هغو ته اجازه سته چې هغوی حج تمتو وکړي، یعنې حج او عمره په یوه سفر باندې وکړي. ګورئ، دا یو حکم دی تر اسلام مخکې وو، هغه سې پاتې سو خو لږ تغییر ورکړل سو. د ځینو کسانو په اړه پر هغه حال پاتې سو، د ځینو کسانو په اړه باندې لږ تغییر ورکړل سو. مطلب دا چې تر اسلام مخکې د حج رواج وو، دوی په خپل ځان باندې یو عمل لازم کړی وو، په خپل فکر باندې ځینې عادات کول، چون د دې ایمان نو د دې اسلام نو د دې شرک عقیده درلود، د دې حج اعمالو عباداتو دې ته هیڅ ګټه نه کول. نو ځکه دلته ځای پر ځای الله تبارک وتعالی ځینې احکام بیانوي ستاسو په ذهن کې، چې دا خبره وي چې د حج عبادت دې د خپل مزاج مطابق تر اسلام مخکې کاوي. ځینې احکام ای الله رد کړل، او ځینې احکامو ته یې تغییر ورکړي، او ځینې احکام یې په خپل حال پرېښودل. دا یوه خبره. دوهمه خبره دا ده چې الله تبارک وتعالی دلته د حج عمده احکام بیانوي. هغه اکثره احکام یې په دې آیاتو کې بیان سوي دي. تاسو باید د حج په اړه، د حج د اهمیت په اړه باندې، او د حج د طریقې په اړه باندې لنډ یو څه معلومات په ذهن کې راولئ، او د کفارو چې کوم ناروا رواجونه و یا غلط رواجونه و، د هغو لنډ معلومات په ذهن کې راولئ. بیا چې د دې آیت ترجمې او تفسیر ته راسو، بیا به تاسو ته لار واضح. حج د اسلام د پنځو مهمو بناو څخه یوه مهمه بنا ده. ډېر متعدد روایات په دې کې شته چې پیغمبر الله علیه وسلم د توحید مانزه ورسته دستی حج زکات روشه دایت کری، او الله تبارک و تعالی په قران عظیم شان کې فرمایي: بسم الله الرحمن الرحیم، ولله علی الناس حج البيت من استطاع الیه سبیلا. الله لره دا حق سره چې تاسو حج د بیت الله وکي، د هغه چا لپاره چې استطاعت د لاري د زاد او راحله لته قدرته او فراق او شاک لري، په قران هم ثابت. او متعدد روایات د دې حج د فضیلت هم سته چې څوک د حج وکي په رزق یې پراخي راځي، ګنهونه یې معافي شي، د دنیا او د آخرت ګټې یې پکشي دي. هلته ځینې داسې ځایونه سته چې حتما به یې دعا قبلېږي. یو داسې سیمې ته به ورځي چې هلته به یې لمونځ په یو لمونځ په یو لک، یو داسې منطقې ته به ورځي چې هلته د ټول انس او جن سپېڅلي انسانان الله د تاریخ په اوږدو کې راجمع کړي دي. داسې منطقې ته به ځي چې هلته د انبیاو ژوند سوی دی، د انبیاو اوښکې توی سوي دي، د انبیاو سترګې لګېدلې دي، د انبیاو قدمونه لګېدلې دي. د هغه ځایه څخه په درسته نړۍ کې یو اسلامي انقلاب راغلی دی، او داسې یو منطقه ده چې هلته هره پیسه مصرفول صدقه ده. او که چیرې یو څوک د حج طاقت لري، بیا یې نه وکړي. د دې په اړه هم وعید راغلی دی، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد دی: که څوک طاقت د حج د ادا لري او بیا هم حج ادا نه کړي، نو پر دې کس باندې باک نسته که یهودي مړ سو او که نصراني مړ سو، که د دنیا څخه یهودي ولاړی که نصراني ولاړی. دا د هغه چا په اړه باندې چې د حج طاقت لري حج ته نه ځي. په دې کې دا خلک داخل دي چې وایي زه پیسې لرم، نو که حج ته په ولاړ سم بیا نو کاروبار به څه وکړم. دا سړی هم پکښې داخل دي، دا سړی هم پکښې داخل دي، وایي د زوی واده مې نه دی کړی، په دې پیسو چې زه حج وکړم د زوی واده بیا څنګه وکړم. ځینې کسانو خو نو لا دا هم ګډه کړې ده، وایي چې د زوی واده یې نه یې کړی، حج یې نه صحیح کېږي. د زوی د واده حق په پلار نشته، دا د پلار د طرفه څخه یو تبرع او احسان دی.
شرعاً ورباني لازم ند زوی چې بالغ سي نه فقایل پر پلار لازم ند واده خو بيخي لري خبره البته هغه د پلار والد حقوق څخه دا شيستا هغه د صله رحمي او قرابت د حقوق څخه دا استا چې زوی سمي لارې ته وهزي سمځي نکاح ورته وکي مالی مصرف که په خپل پلار ورکی احسان ورسره کی که زوی دې ته هڅه چې پیسې وګټي خیر دا خو د حج اهمیت دی او د نه کولو تاوان یې دی. په حج کې درې مهم فرضونه دي: احرام تړل، وقوف پر عرفات او طواف زیارت کول. دا د حج درې فرض دي. یو څوک چې حج ته ځي احرام به د میقات څخه تړي. میقات دا څو متعدد ځایونه دي، د هر طرفه څخه چې خلک راځي د هغه طرفه څخه به پر خپل میقات باندې احرام تړي. دا څو میقاتونه چې دي، دا یو د مدینې منورې طرف ته دی، مدینه منوره چې ده دا د مکې مکرمې و شمالي طرف ته ده، مدینې منورې ته چې ولاړ سې مکه مکرمه جنوبي طرف ته راځي. او یو بل میقات دی چې هغه مغرب طرف ته دی، او بل مشرق طرف ته دی، او بل جنوب طرف ته دی. یو میقات 400 کیلومتره لري دی، بل 250 کیلومتره لري دی، بل 370 دقیق شمیر معیت دی دومره لري دی. هر مسلمان چې د دنیا د هر کونج راځي 200 کیلومتره لري به لا احرام تړي او الله ته به په عاجزي باندې راځي د الله بیتې ته، او الله ته به توبه باسي، الله ته به عبادت کوي. احرام د هغه میقات څخه به تړي، یعنی 200 کیلومتره لري لا به حاجي احرام تړلی چې بیتې ته ور د الله بیتې ته ورځي. اوس د ټولې دنیا پروازونه پر جده باندې دي، لهذا د ټولې دنیا خلک به د ملک څخه د باندې لا احرام تړي. جده په میقات کې داخله ده، تر میقات ورتیریش. زموږ د افغانستان حاجان چې هم ځي د لې به په ایرپورټ کې احرام تړي، یا به د احرام جامع اغوندي، پر لارې باندې بیا ږغ کی اته به نیت ته احرام کوي، یا به دلیل نیت ته احرام کوي. دا مهم او ستر فرض دی. البته دا یوه خبره ده، دغه احرام چې دلته تړل کیږي دا د عمرې احرام. افاقان کولی سي چې عمره او حج دواړه په یوه سفر کې وکړي، یا په یوه نیت لکه په حج کرام کې، یا په یوه سفر کې چې په دوو نیتو باندې. او د اتم په شپه باندې بیا بل احرام تړي، هغه د حج دپاره دی، دا فرض دی. او پر عرفات باندې درېدل چې د عرفات ورځ موږ او تاسو ورته وایو، د لوی اختر د میاشتې نهمه نیټه ده، یا هغه ورځ ده چې د سبا اختر دی، په دې ورځ باندې تر زوال وروسته پر عرفات باندې درېدل تر کوم یو ساعت دا یې فرض دی، او تر لمر لوېدو پورې درېدل دا بیا واجب، او یو طواف زیارت. دا درې فرضونه. اوس نو تفصیلي د ټول حج بیان. واجبات پکښې ډېر دي، سنن یې زیات دي، مستحبات یې زیات دي. بیا نو د حج دپاره دا هر واجب چې راواخلې، یا هر فرض چې راواخلې، په خپل ځان کې بیا فرایض و واجبات او سنن لري. خدای اسلام یوه مهمه بنا ده، مستقل کتاب دی په دې کې، کتاب الحج. خو دا درې فرضونه دي. او د حج لنډه طریقه دا ده چې یو څوک د دې ځای څخه ځي، هغه په افاقي کسبه اول د عمرې نیت کوي. عمره هم فقط او فقط د اوو شوطو طواف یو صفا او مروه څخه عبارت ده. بیا ځان حلالوي د لوی اختر د میاشتې تر اتم تر شپې پورې داغسې ګرځي، که نور طوافونه کول او ذکرونه یې کول، تلاوتونه یې کول، هغه د ده خپله ګټه ده. د اتم په شپه باندې بل احرام تړي. د اتم په شپه چې احرام وتاړي، هغه د حج دپاره دی. ځي 15 لمونځونه په مینا کې کوي، دا د اتم شپه چې ده 15 لمونځونه چې په مینا کې وکړل، بیا نو د عرفات د ورځې په سهار باندې د سهار تر لمانځه وروسته ځي عرفات ته ځان رسي. تر زوال وروسته پر عرفات وقوف شروع کیږي، تر لمر لوېدو پورې. تر لمر لوېدو وروسته د عرفات د ساحې څخه راوځي، د ماښام لمونځ پر لارې قضا کوي، د ماخستن لمونځ په یو ځای په مزدلفه چې یو بله منطقه ده، په دغه منطقه کې د ماښام او د ماخستن لمونځ یو ځای کوي، او شپه په مزدلفه کې کوي. شپه په مزدلفه کې تیرول سنت دي، خو وقوف پر مزدلفه واجب دي. هغه تر سپیدو وروسته شروع کیږي. تر سپیدو وروسته به یو څو دقیقې وقوف کوي، تر لمر لوېدو لږ مخکې بیا روانېږي ځي مینا ته. په مینا کې جمره عقبه، موږ خلک لوی شیطان ورته وایي، دا جمره عقبه ولي. بیا نو ځي دم د شکریې حلالوي، بیا ځان حلالوي، سر خوري، او بیا ځي طواف زیارت کوي. طواف زیارت چې وکړي نو د حج عمده مناسک د خلاص کړه، صفا او مروه هم ستاه. تر طواف زیارت وروسته به صفا او مروه هم کوي. نو بیا وروسته یو طواف وداع پر ده باندې ستاه،
چې دی د دې ځای څخه رخصتېږي. دغه طواف زیارت چې د وکي بېرته به راځي مینا ته، په مینا کې به شپه کوي، دا سبا به بیا درې سره شیطانان ولي، بله شپه به بیا کوي، بیا به درې سره شیطانان ولي. هغه چې وویشتل بیا به نو راروانېږي، راځي به مکې مکرمې ته، طواف ودا به کوي، ځینو حج مناسک خلاص وه. دا هغه سرټکي سوه. اوس دغه کفار چې وه یا مشرکین چې وه، د دوی نو اعمال څنګه بدل و د دې حج څخه؟ او الله تبارک و تعالی دا موږ چې وویل پر دغه ترتیب باندې د احکام بیانوي. مشرکانو دا کار کاوه چې یو د مکې مکرمې بله د مکې مکرمې محافظین د قریش وه. دوی ځان ته څو حقونه ورکړي وه. یو حق یې دا ورکړی و چې دوی عرفات ته نه تلل، او دا به یې ویل چې عام خلک راسي، هغه به ځي وقوف پر عرفات کوي. موږ وقوف پر عرفات نه کوو، موږ خو اشراف یو. زموږ او د نورو خلکو فرق دی، دا زموږ امتیاز دی چې موږ د وقوف څخه خلاص یو. الله تبارک و تعالی په دې آیاتو کې و ټولو خلکو ته دا اعلان کی چې تاسو به ټول عرفات ته ځئ. عرفات مهم رکن دی. وقوف پر عرفات کوي، دا امتیاز د یوې سیمې او د بلې سیمې نشته. دوهم کار ادا کاوه چې عام خلک به عرفات ته ولاړل، دا نور خلک به چې د مکې مکرمې قریش و دلې به تاو بالا کېدل. مشعر الحرام غونډۍ ته چې به راله، په دې ځای کې به دوی د پلار او د نیکه هغه د فخر قصې چې وي هغه به یې کولې. مشهورو مشهورو منطقو پهلوانان به راتلل، شاعران به راتلل. هلته خو نو نور علوم نه وه، بس یو دا فلزني وه او دا علم النجوم په ستورو پوهېدنه وه، د نسب علم و، او همدا ډول شاعري وه، پهلواني وه. دا د دوی د کمال شیان وه. هر قوم به قصې کولې، یو به ویل چې زما په قوم کې فلان شاعر سته، زما په قوم کې دومره پهلوانان سته، زما په قوم کې دومره نجومګران و عرافان سته. ابل قوم به بیا د خپل قوم هغه تاریخي کیسې، تاریخي پیښې او کارنامې، قهرمانۍ، شاعرانو، لیکوالانو، عالمان چې د دوی وه، دا به یې پېښول. شپه به یې په دې باندې تېرول. بیا به راتلل په مینا کې به بیا بازار ولګېدی، تجارت و، کاروبار و، پیسې ګټل و، یو د بله قصې سره کول، یو د بله تفاخر سره کول. بیا به چا یوه شپه، چا دوې، چا درې په مینا کې کولې. دا یولسم، دولسم، دیارلسم، دا درې شپې به دلته په مینا کې دی خیمې لګولې، ستا د خپل رای او د دې خپل مزاج مطابق به دا کیسې کولې. دا درې شپې چې به یې پره کړلې، نو بیا به دوی تلل پر خپلو لارو باندې. الله تبارک و تعالی په دې احکامو کې لږ تغییر وکړ. دوی ته یې حکم وکړ چې تاسو به ټول عرفات ته ځئ، او پر عرفات باندې وقوف دا پر ټولو خلکو لازم دی. دوهم دا فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله. تاسي چد عرفات سخر اكشت سواس بيا پر مشعر الحرام غوندي يا پر مزدلفة شاو خواش با تيروي، دا با ذكر تيروي، دا دا پلارو دا نيكا دا شاعران و كارنامي و پخرنامي دا با نوايس. او بيا چه تاسي كل رازي پا دي مزدلفة كي الله تبارك وتعالى تاسو تا ذكر درشي، فاذكروا الله كما هداكم. تاسو دا الله ذكر كوي لك ترنگا چه تاسو دا هدايت سوي دي. د دې هدایت تفسیر علماو کړی دی چې د دې څخه مطلوب دا دی چې د ماښام لمونځ پر لارې قضا کوي، د ماخستن د لمانځه سره یو ځای کوي، بیا ذکر کوي، بیا شپه دلې تېروي، تر سپېدو وروسته وقوف کوي، بیا روانېږي و مینا ته. بیا نو په مینا کې تاسې درې شپې کوي. فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیه، که چا په دوو ورځو کې تلوار وکړل نو بیا څه ګناه نشته ورباندې. هغه څنګه؟ هغه ترتیب خدا دی چې حاجي صاحب چې کله د اختر په ورځ باندې جمره وویشتل، بیا ولاړې په دغه ورځ باندې دم د شکریې حلال کړي، د احرام ووتې، طواف زیارت یې وکړي، صفا او مروه یې وکړل، بېرته به راځي مینا ته. د یولسم شپه به په مینا کې کوي. د یولسم شپه چې په مینا کې وکړل، سهار به د یولسم په ورځ باندې درې سره جمرې ولي، تر زوال وروسته، سهار نه، تر زوال وروسته بیا به بېرته خپلې خیمې ته ځي. دا دوهمه شپه چې د دولسم شپه ده، دا به بیا په مینا کې تېروي. بیا به تر زوال وروسته دا درې سره جمرې ولي. اوس نو دوې شپې ده په مینا کې وکړلې، او درې ورځې جمرات وویشتل. د اختر په اوله ورځ یوه جمره وویشتل، په دوهمه ورځ یې درې واړه وویشتلې، په درېیمه ورځ یې درې واړه وویشتلې. اوس نو که چېرې دی تلوار وکړي، د هغه دوې شپې دلته وکړي، بس سده ولاړ شي مکې مکرمې ته، د واجباتو غاړې یې خلاصې سولې. او که چېرې دی پاتې شي،
دریم شپه هم په مینا کې وکی دا سبب بیا شیطانان ویل څلور ورځې که چا تلوار وکړل په دوو ورځو کې هم پروا نه کی که دریم شپه د لې تیر کړل ثواب یې زیات دی ځکه اصلا 15 منځونه یاد سوي دي چې د حج تر مناسکو وروسته په مینا کې 15 منځونه سنت که څوک لس منځونه وي فمن تعجل فی یومین فلا اثم علی فراغ باندې څوک ونه نس دا هغه عمده شیان چې د دې سره یې څه تغییر درلودی د الله تبارک وتعالی په دې آیاتو کې بیان کړي یوه خبره لا پاته ده نو بیا راځو د آیاتو ترجمې ځینې احکام فوق العاده الله جل جلاله بیان کړي هغه فوق العاده احکام چې د مشرکانو سره د موافقت و د مخالفت په اړه نه او د حج په اړه دي هغه یو حکم دا دی که چیرې ته حج ته روان سوې یا عمرې ته روان سوې پر لارې جنګ سو دښمن درته ودرېدی تا ته اجازه نه درکول ته احرام بنده وې نو تا ته څه کول پکار دي نو تا ته دا پکار دي چې ته به د هغسې احرام بنده یې دغه یو پسه به واسطه یې د حرم حدودو ته وخت به ورسره وټاکې چې کله هلته هغه پسه الال سو ته به دلته سر وخریې د احرامه به ځان وباسې دا حکم په دا شروع کې دسې الله عز وجل بیانوي ځکه دا آیتونه اصلا په حدیبیه کې الله تبارک وتعالی نازل کړل په حدیبیه کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د 1500 صحابو سره د هجرت په شپږم کال کې د میانۍ په میاشت کې د عمرې په نیت راغلی حدیبې ته چې راورسېدی چې دا بیخي 13 کیلومتره مکې مکرمې ته نږدې ځای دی کفارو یې مقابله وکړل نه یې پرېښوي اجازه یې نه ورکول تفصیلي قصه یې اوږده ده کله چې دی منع سوه نو د دغه منع په وجه باندې دوی احرامونه کړي وه احرام بنده وه الله تبارک وتعالی دا آیتونه نازل کړل چې تاسې د حرم حدودو ته د حدیبې څخه وروسته نو د حرم حدود شروع کېږي هر یو پسه حلال کړي د پسه تر حلالولو وروسته نو ځان حلال که څوک لیرې بند سو بیا دې د حرم حدودو ته واستي بل ځای پسه حلالول نه صحیح کېږي او که چیرې پسه حلالول د چا په وسه نه وه پوره درې روژې دې ونیسي که درې روژې په وسه نه وه پوره شپږو مسکینانو ته دې نیمه کاسه غنم چې 2 کیلو ګرامه کېږي زموږ او ستاسو په کنداري من لږ کم نیم من غنم کېږي شپږو مسکینانو ته هر یوه ته دې نیمه کاسه نصف سا غنم ورکړي یا دې درې روژې ونیسي یا د پسالال بس د احرام دی اوس دا یو حکم دی چې الله بیان کړی بل حکم یې دا بیان کړی دی وای چې د حج موسم 2 میاشتې ولس ورځې الحج اشهر معلومات یوه د کوچني اختر میاشت ده یوه د میاني میاشت ده لس ورځې د لوی اختر دي دغه 2 میاشتې ولس ورځې دې ته اشهر الحج ویل کېږي که چیرې یو چا په روژه کې د حج دپاره احرام تړلی و دا احرام یې نه دی سي د حج دپاره احرام په دغه 2 میاشتې کې داخل سي کېږي همدا حکم دی چې یو څوک په دغه اشهر الحج کې د حرم حدودو ته داخل سي مکه مکرمه وویني حج ورباندې فرض دی او په کال کې په دې نورو میاشتو کې که چیرې ولاړې عمرې ته مکه مکرمه یې ولیدل حج نه ورباندې فرض کېږي په اشهر الحج کې که څوک د حرم حدودو ته ولاړ سي مکه مکرمه وویني حج ورباندې فرض او دریم حکم الله عز وجل دا بیان کړی دی چې تاسې کله احرام د حج دپاره وتاړئ نو پر تاسې باندې څو شیان منع سوه جمعه کول منع سوه جنګ کول شکنځل کول ځینې شیان بیا په احادیثو کې بیان سوي دي خوشبویي لګول او ګنډلې جامې اغوستل سر پټول پښې په داسې شکل پټول چې دا د پښې هډوکې پکښې پټ سي دا شیان منع سوه او بیا الله تبارک وتعالی دا حکم بیانوي که چیرې د چا په سر کې څه تکلیف پیدا سو او د دې ضرورت سو چې دی سر وخری زخم یې په سر کې پیدا سو او یا په سر کې سپوږی پیدا سو دی ځینې په تکلیف سو نو بیا الله تبارک وتعالی دا حکم بیانوي چې تاسې به دا سر خریاست د دې سر دپاره دغه درې احکام د هغه احصار دپاره فقط پسه دی او هغه نور دوه شیان چې ما هلته بیان کړه هغه د دې سر خریولو دپاره چې هغه درې روژې دي او یا شپږو مسکینانو ته نیمه کاسه غنم ورکول هغه د دې دپاره چې د هغه دپاره فقط پسه الله یاد کړي نو بیا تاسې کولی سئ سر وخریاست په دې درو شیانو کې چې مو هر شی په وسه پره واغول او بل حکم الله تبارک وتعالی دا بیانوي وایي تاسې چې ځئ د ځانه سره توشه واخلئ ځکه حج پر هغه چا فرض دی چې د لارې توشه ولري حکمت پکښې دا دی چې تاسې هلته د فقر او د سوال کولو څخه منع سئ چا ته محتاجه نه سئ بل حکم الله تبارک وتعالی دا بیانوي وایي کله چې تاسې هلته ولاړ سئ نو بیا تاسې کولی سئ چې څه د تجارت کار هم وکړئ یو شی د دې خوا یوسئ هلته یې خرڅ کړئ یا هلته یو شی رانیسئ
بيرتي دلتا دا تجارت دا پارا راوري بدي كي سوا مانعات نس دا چو احكام الله تبارك وتعالى بيان كريد يو بل حكم دادي يو چوك چه تمتو حج وكي پر آغا باندي دم دا شكريه لازم دي چه عمره وكي او بيا حج وكي دا دا شكريه دا پارا يو دم دي كچي دا غا دم دا چا پتوان نو بيسي ندر لو دي دره روجي دي پا حج كي ونسي وم اتم نم او روجي چه بيا حال کل كور ترالي بيا دي تا او روجي ونسي وسبعة اذا رجعتو راتو وستا الله تبارك وتعالى فرمي وأتم الحج والعمرة لله وأتم تاسفركي دع الله درزا دفارة الحج حج والعمرة عمرة فركي لله خاص دع الله دفارة دع الله درزا دفارة فإن أحصرتم فاسكشيري تاسبان كرنسواس لك صحابتي عمري دع دا دفارة الحديبيك منع سوا نو فما استيسر من الحج بيانو حاغة أسان بيده هدية سخا يوب سألالكي دي حرام زانو باسي بيايا قزاي راولي أركلة الله واسترك أو كلة تاسي فإحرام احرام کیاس نو سر خریل پر تاسو منع دی ولا تحلقو تاسو مخریا رؤوسکم سرون خپل حتی تر هغه مهاله پورې یبلغ چې رسیږي الهدی هدیا محله خپل ځای ته ځای حرم دی دا دم هر دم چې پر سړی لازم سی که دم د شکریه دی او که دا نور د جنایاتو کم دم پر سړی لازم سی د دې بل ځای الالول جایز نه دی په هغه غاړې نه خلاصیږي د حرم په حدودو کې به وي حتی یبلغ الهدی محله چې هغه هدیه هغه پسه یا ما فوق تر پسه چې ستاسو په توان وي هغه خپل ځای ته رسیږي او تاسو چې په احرام کې یاست نو سرخریل درته جایز نه دی البته فمن کان منکم مریضا پس نو که څوک ستاسو څخه ناروغ و او به اذا یا کوم ضرر او تکلیف و ناروغي ور باندې و زخمی سو په سر کې سپوږی پیدا سوی من راسه د خپل سر څخه ففدیه نو بدله ده بدله ده چشته ده جه سر خریلو سر به وخری بدله به ورکی پدیه به ورکی من صیام د روژو څخه درې روژې به ونیس او صدقه یا فدیه او بدله د صدقې ده صدقه څه ده شپږو مسکینانو ته نیمه نیمه کاسه غنم او نسوک یا الالیدل دي ستاسو یاد سوه هغه مسله چې ما درته تکرار کړل بیا درته تکراروم چې د احصار دپاره صرف څه دی ما اول وارې دا درې سره شیان په احصار کې وویل هغسې نه ده دغه درې واړه شیان په احصار کې نه بلکې دا درې واړه شیان په هغه چا کې چې احرام بنده وي په سر کې څه تکلیف پیدا سي غواړي سر وخریي نو د دې درو کارو څخه به یو کار کوي فاذا امنتم پس کله چې تاسې په امن کړل سواس دغه احصار او یا دا چې تاسې منع کړل سوي واس د دښمن د ویرې یا کوم بل مشکل د وجه څخه تاسو چې کله هر کله په امن سواس نو بیا حکم دادي فمن تمتع بالعمرة الى الحج چا که نفع حاصله کړل په عمرې سره تر حج یا یې حج تمتو وکړي یا یې حج قران وکړي په یوه سفر یا په یوه نیت یې دواړه وکړه نو د ده دپاره څه لازم دي فما استيسر من الحد لازم پر ده باندې هغه څه چې اسانه وي د هدیې څخه چې ادنا افسه دي تر پسونو معافه وکړه چا دوه پسونه غویي اوښ الالوي هغه بیا د ده خپل همت دی یعنی دا چې دا د تمتو حج دپاره یا د قران حج دپاره یا حج قارن حج متمتع پر ده باندې لازم فما استيسر من الهدي دغه دم د شکریه سته فمن لم يجد فسنو که چا دغه هدیه نسوی پیدا کولی توان یې نه و فصيام ثلاثه ایام بیا روژه د درو ورځو ده في الحج بحجك تاغه وم اتم نمجي وسبعه وروجيدي اذا رجعتم كل جتاس رجوك يخبل وطن تولارسي تلك عشرة كاملة دا لسرورز لسرورز دي فرا اس اغا حكم الله عز وجل بياني چاغ كفارو بجلا دا زانا جول كريو اغا حكم داو چه هيتس حج نسوي كوالا چه حج تمتووكي يا حج كرامو حج بيا يوازي كاو دو مره دا پارا وبيا بجلا سفر راتلي الله تبارك وتعالى دا غد حرم خلق دا دي پا عرا حكم پراخ بل حال بانجي پريش دي او دا نور خلق دا پارا پشکارا وي ذالك دا غا حكم چه دي دا د حج تمتو اجازه یا د حج کرام اجازه چې ده لمن هغه چا لره ده لم یکن چې نه وي اهلو کور د حاضر المسجد الحرام شاوخوا د مسجد حرام نه وي یعنې دا چې اهل الحرم نه وي واتقوا الله وویرېږئ د الله څخه په د احکامو په نفاظ کې د الله احکام نافظ کړي د الله څخه وویرېږئ او که تاسو لاوبالي کوئ نو خبره واورئ واعلموا
تاسو پوسی ان الله یقینا الله چې دی شدید العقاب سخت عذاب ورکونکی دی. الحج اشهر معلومات فدی که الله تبارک و تعالی نور حکمونه بیانی متعدد حکمونه. یو دا چه دا حج میاشت شی چه دوی میاشت و لسرز، دو هم دا چه دا احرام ممنوعات شی، او در ایم دا چه دا خبره که چه تاسی زی توشا دا سرواخلی چه التبیع سوال کولو تا مجبوره نسی. دا مسلمان سر سوال کول فقر کول دا مناسب نه بلکه ناجائز دی. الحج حج دی اشهر معلومات معلومی او تاکلی میاشت دی. فمن فرض فسنوک فرسو پر چا باندی فیهن پدی میاشتو کی الحج حج وربانی فرس، یعنی دا چد پدی میاشتو کی احرام بستکی فلا رفس رفس فنکی. رفس هغه عام لپس دی چې د یو خاوند د خپل شجی سره جمع کول او یادا چې داسې خبرې کول چې د جمع وی یا نور لوبي د ټول پکښ داخل دي. خود ته مراد ځنې جمع ده. فلا رفس جمع بنکی ولا فسوق فسق بنکی. د فسق څخه هر هغه کار مراد دی چې په شریعت مقدسه کې ممنوع وي. ولا جدال جګړه به نه کوي فی الحج. حج جګړه یې په خصوصي ډول یاد کړل ځکه چې سفر دی، تکلیف و مشقت زیات وي او نفس و شیطان حرکت وي. وما تفعلوا من خیر هغه چې تاسو عمل د خیر کوي یعلمه الله، الله عز وجل پر هغه علم لري. نو تاسو خو د عبادت لپاره تللي یاست، څه عبادات چې کوي لمونځونه روژې تلاوتونه اذکار پر هغو ټولو د الله علم دی، خو دا کارونه به نه کوي. وتزودوا تاسو خپله توشا د دنیا د سره واخلئ، که څه هم حقیقت خو فإن خیر الزاد التقوى بهترینه د توشې او بهترین مال چې سړی پر لارې استفاده ځینې کي او بهترینه خزانه و توشا دا تقوا ده. خو د دنیا دپاره چې تاسې د حج و سفر ځي د دنیا مال به هم په توشه کې د سره اخلي. واتقوني زما څخه وویرېږي یا اولی الالباب اے د عقلونو خاوندانو. لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم. په دې آیت کریمه کې الله تبارک و تعالی څو حکمونه بیانوي. یو حکم دا بیانوي که تاسې په دې سفر کې څه د تجارت کار وکړئ پروا نه کوي، او دوهم دا چې تاسې کله مشعر الحرام ته راسي تاسې به د پلارو د نیکه کیسې او کارنامې او فخرنامې نه وایاست، بلکه دلته به ذکر کوي، او ذکر به هم په هغه طریقه باندې کوي چې الله درته ښودلی دی، چې هغه د ماښام لمونځ قضا کېدل، د ماخستن د کول او شپه هلته په ذکر تیرول. الله تبارک وتعالی فرمایي لیس نسته علیکم پر تاسو باندې جناحون څه ګناه نسته ان پر دې باندې تبتغو چې تاسو طلب کړي فضلا من ربکم یو فضل د خپل رب د لوري څخه، یعنی دا څه تجارت و ګټه وټه د دنیا په دې سفر کې د خپل رب څخه طلب. او فاذا افضتم من عرفات بیا چې تاسې کله راکښته سواست عرفات څخه فاذكروا الله د الله ذکر کوي عند المشعر الحرام په وړاندې د مشعر الحرام چې هغه مزدلفه ده. مشعر الحرام مسجد مشعر الحرام غونډۍ شاوخوا د مزدلفې پراخه علاقه ده د منا او د عرفات په منځ کې. دلته د الله ذکر کوي دا د پلارو د نیکه کیسې او فخرنامې مه بیانوي. څنګه ذکر وکي؟ واذکروه د الله ذکر وکي کما هداکم لکه څنګه چې تاسو ته هدایت سوی دی د پیغمبر پر ژبه درته ښودل سوی دی. و ان کنتم کتم تاسو واس من قبل مخی لم یضالین د گمراهانو څخه واس نه پوهېدلاست. بیا الله تبارک وتعالى په دې پسې آیت کریمه کې بل حکم بیانوي ثم افیضوا بیا تاسو راکښته سي ټولو خلکو ته خطاب دی من حيث افاض الناس د هغه ځای څخه چې راکښته کیږي خلک. ای مکی والو تاسو ولي د عرفات څخه نه راکښته کیږي خلک؟ راکښته کیږي تاسې نه راکښته کیږي خلک؟ کفر عرفات کی تاسې نه کوي؟ نه نه، دا حکم عام دی افیضوا من حيث افاض الناس تمام خلق چرکشته کیجی تاسی هم طول دا غزای رکشته سی، یعنی وقوف عرفات وکی واستغفر الله دا اللہ ستلب دا مغفرت وکی. ان الله بشک اللہ فاک شدی غفور الرحیم زیاد بخشون کی دی زیاد مهربان دی. او فا ایدا قضیتم مناسککم کل چه تاسی ادا کرل خبل مناسک بیا تاسی فامیناکی اوسیشی نو دلتا تاسی هم دا اللہ ذکر کوی فذکر الله فستاسو ذکر دا اللہ کوی که ذکرکم لکه ذکر ستاسو آباء کوم د خپل پلورونو
د پلورونو د نیکونو ذکر مو په څنګه شوق او رغبت کاوی د الله ذکر مو هغه سی وکي هغه پرېږ دي او اشد ذکر آیات راغم ډېر ذکر وکړه. فمن الناس بعض د خلکو څخه من هغه څوک دی یقولو چې وایي ربنا ای رب زموږ آتنا ورکړه وکې موږ ته فی الدنیا په دنیا کې راکړه زموږ د غوښتنو یا زموږ غوښتنې ټولې رافره کې په دنیا کې. د آخرت خبره نه کوي، یوازې د دنیا دپاره دعاوې کوي، د مال دپاره د دعاوې کوي. وما له فی الآخرة او نسته دې کس لره په آخرت کې من خلاق، هېڅ حصه نسته. ومنهم بعضې د دې خلکو څخه من هغه څوک دی یقولو چې وایي ربنا ای رب زموږ آتنا راکې و موږ ته فی الدنیا په دنیا کې حسنه نیکي وفي الآخرة فآخرت کی حسنة نیقی وقینا او مجوسات عذاب النار دا عذاب سخد اور اولائک داغ کسان چی دی لهم دا دی دا پارا نصیب برخستا مما دا حق اعمال سخد کسبو چی دی ای کسب کری دی. والله سریع الحساب، الله عز وجل چابک حساب کون کی دی. پا دی که اللہ تبارک و تعالی خپلو بندگان دا تنبیه ورکلا چې ستاسو ټولې غوښتنې لکه په تېر درس کې چې تېر سوه الله قبلوي، د روژې احکام چې بیانېدل. اما ځینې ناپوهان کسان یوازې دنیا غواړي، خو که تاسې سعادت غواړي دنیا او آخرت دواړه غواړي، دواړه الله درکوي. او اذکروا الله، تاسو ذکر کوي د الله پاک فی ایام معدودات په ټاکلو ورځو. فمن تعجل فی یومین، چا که تلوار په دوو ورځو کې وکړل، مخکې مو یې بیان وکړي چې په مینا کې دوې شپې تیرې کړي، درېیمه شپه حرم ته ورسېږي، فلا اثم علیه، پر هغه باندې څه ګناه نشته. ومن تاخر، چا که ځنډ وکړي، درېیمه شپه یې هم هلته وکړه، فلا اثم علیه، څه ګناه نشته پر هغه باندې. لمن اتقا، د هغه چا لپاره چې تقوا والا، یعنی په دې کې ثواب زیات دی که درېیمه شپه هم پاتې شي. واتقوا الله، د الله څخه وویرېږي. واعلموا، تاسو پوه سئ چې انکم یقینا تاسې الیه و دې الله ته تحشرون، راجمع کړل کېږي، ذره ذره حساب درسره کېږي. سبحان ربک رب العزت عما یصفون.